بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پوینټر ویریبل په سټیل چې کوم د مونږ مین کنسرن یا فوکس دی دا په پوینټر ویریبل او د پوینټر ویریبل په ډیفرنٹ چې کومې مونږ سره آیټریشن دي یا ډیفرنٹ سینټیکس دي یا ډیفرنٹ طریقې کار سره استعمالیږي هغه مونږ ګورو. دلته مونږ چې وکړلو اولنی سټیټمنټ کې مونږ 15 ډیکلیریشن کړي دي د انټیجر ټایپ، دوه مونږ پوینټر ویریبل ډیکلیئر کړي، درې مونږ چې کړي نارمل ویریبل هم ډیکلیئر کړي دي. مونږ چې دا کوم نارملی دا پوینټر ویریبل دي دا مونږ انیشلایز کړل د څه شي نه، د ایډریسز د ا نه او د ایډریسز د بی نه. ګوره دلته زه تاسو ته ډایګرامیټیکلی په دا بورډ باندې وښوم چې دا مونږ څه وکړلو. فار ایگزامپل دا مو سره میموري ده، په دغه میموري کې مو سره د ا په نامه باندې یو ویریبل جوړ شولو، د بی په نامه باندې یو ویریبل جوړ شولو، د سی په نامه باندې یو ویریبل جوړ شو. د دغه هم څه ایډرس دی، فار ایگزامپل 0AA00 دا ایډرس دی 0x، دا چې 0xAAB فار ایگزامپل دا 04 دی، 0xAAB او دا 08 دی. اوس دا چې څلور ویریبل شول. دلته مو سره چې یو پوینټر ویریبل دی، یو پوینټر ویریبل دی PTR1 دی او دویم مو سره چې دا PTR2 دی. اوس په دا PTR1 کې مې مو سره ایډرس سیو کېدی شي، په دوزه کې ډیټا سیو کېدی شي، دا څومره هم دي دا په دوزه کې موږ سره ډیټا سیو کېدی شي، په دوزه کې چې سیو کېدی شي دلته ایډرس سیو کېدی شي. اوس نورملی دا ایډرس باندې موږ چې کړی دا لیبل هم په لګالی دی. که زه دغه ته ریفر کېږم دغه ایډرس ته، مطلب دلته مو سره دوه خبرې دي په دغه لوکیشن باندې، یا به په ډیټا وي دا په ډیټا ده فار ایگزامپل، او یا ایډرس دی. که زه غواړم چې زه دا ایډرس پرینټ کړم زه به څه ولیکم، زه به ولیکم سی آوټ او دلته به ولیکم امپرسنټ ا. نو په امپرسنټ ا به څه وشي، د دغه ا چې کوم ایډرس دی دا به پرینټ کړي، داسې د بي چې کوم ایډرس دی دلته به ولیکم فار ایگزامپل دغه کې ما ولیکلو چې سی آوټ امپرسنټ بي، دغه نه بعد ما ولیکلو سی آوټ امپرسنټ سی، او دلته ما سره څه شو دلته به ایډرس پرینټ شي. اون دغه کې کومه دا امپرسنټ ختم کړلو نو چې دا کومې ویلیو به پرینټ شي. مطلب دا چې دا ایډرس که زه وغواړم چې زه اکسس کړم زه یې داسې هم اکسس کولی شم په څه شي باندې، د نامې د ویریبل نه مخکې امپرسنټ ساین ولګوه. نو که زه اوس غواړم چې زه دا ایډرس دلته یې ساین کړم نو دا څرنګه کړای شم، دلته به زه ولیکم چې امپرسنټ ا، دلته به څه کړم دلته ما سره یو ایډرس دی دلته به ولیکم امپرسنټ بي، لکه ما لیکلي دا مې څه کړی په دغه کې څه دی دا ایډرس دی که نه، دا ایډرس ما کاپي کړو څه ته کاپینګ کړلو که نه، دلته چې ایډرس دی دا ما کاپي کړلو دلته اون دوزه کې مې ورته ونښلو. اوس دلته په دغه ا او بي په ځای باندې به دا ایډرس کاپي شوی، دا ایډرس ورسره دا ایډرس. دغه نه بعد مونږ چې وکړلو چې انټر کا یو نمبر یو میسج دی. اوس مونږ څه وویل چې دا بذات خود مونږ سره څه ته پوینټینګ کی ایډرس ته پوینټینګ کی، که زه دا ایډرس پرینټ کړم نو دا مو سره دغه ته پوینټینګ کی. په دغه ایډرس کې چې کله مو سره دا سټیریک راشي دغه ته کمپلیټ مونږ څه یو دغه ته مونږ یو نامه اخلي په پروګرامینګ کې ډي ریفرنس اپریټر. نو په ډي ریفرنس اپریټر باندې مونږ څه کړی شو انډایرکټلی دا لوکیشن اکسس کولی شو چې دا لوکیشن مو اکسس کړلو. مطلب دا چې مو سره چې ډیټا راسي چې کله زه دلته سټیریک ولګم چې سټیریک ولګم نو دا پوینټینګ کی کوم ځای ته دغه لوکیشن ته، نو چې زه ډیټا اچم دا ډیټا به دلته نشي اچل په دغه لوکیشن باندې به اچال شي. نو نارملی مونږ څه وکړلو د سټیریک په ترو باندې مخکې به مونږ ډایرکټ په ویریبل باندې ډیټا اچاله که نه، اوس په پوینټر ویریبل باندې ډیټا په څه شي باندې په ډي ریفرنسینګ باندې دا ډیټا کو. دا په دوو طریقو لیکل شي، یو داسې لیکل شي چې ته ولیکې چې پی ټي آر او بیا دا ډیفرنسینګ اپریټر دی دا په سی پلس پلس کې بیا استعمالیږي. نو چې دا مدغه ځای کې دا پروګرام ځکه ایډ کړلو چې په هغه ځای کې چې راشي چې تاسو ته بیا پته لګي. مطلب دا چې په میموري کې یو لوکیشن دی ا وخته پوینټینګ څه کی دا پوینټر ویریبل کی په هغه کې څه واچوه یو ډیټا واچوه. ګوره دغه ځای نه ما څه کړلو کمپایل مې کړلو. کمپایل کې که څه ایرر پکې وي ایرر به وښیي، اټ مین چې دا ما سینټیکس ټیک دی، سینټیکس مې ټیک دی. او دلته مې څه کړی دی په دغه میموري کې چې دا دغه ځای کې یو میموري ده که نه، په دغه کې یو ویلیو ده، ویلیو را واخله په دغه میموري کې یو ویلیو ده، ویلیو سره جمع کوه په دغه سم کې واچوه. نو مونږ بیا پرینټ کړلو چې په دغه میموري لوکیشن دا اصل کې دلته څه ده دلته ډیټا ده که نه. کله چې ډیټې ته پوینټینګ کړې نو ته ورسره سټیریک ولیکه، کله چې ته څه شي ته پوینټینګ کړې ایډرس ته پوینټینګ کړې نو دا سټیریک دې ختم که. په دغه ځای چې دا کومه ډیټا ده دا جمع او دغه ځای باندې چې کومه ډیټا ده دا دغه سم دا دی. اوس یې وکړئ دغه ځای کې پروګرام به زه رن کړم
رن مې کړو ما ته چې یو ډیټا انټر کا فار ایگزامپل مو 200 انټر کړلو یو بل ډیټا مې انټر کړه مو 300 انټر کړو چې انټر مې کړلو څه شی وکړلو چې په دغه اډرس باندې او ایگزیکټلی په دغه اډرس باندې مو 200 انټر کړی کنه تاسو کتای شو دا 200 چې کوم انټر شوی دی دا مونږ چې کړلو دلته مالې دي دغه مخکې دا خو مونږ صرف پرنټ ته پرده لیکلی دغه مخکې دا مونږ دا ډیټا په دغه پوینټر 1 چې کومه ده دا ډیټا او په دغه لوکیشن چې کومه ډیټا ده مطلب دا چې دا یو لوکیشن ته پوینټینګ کی په باندې څه ډیټا ده ا ډیټا مونږ چې واچله 200 او 300 دا سره سم کا او په دغه سم ویریبل اس کې واچوه نو دغه اډرس چې کومه ډیټا ده به مونږ سره کاپی شي ده کاپی به شي په دغه ایکول اپریټر باندې دغه اس ویریبل ته او دلته بیا مونږ دا ډیټا پرنټ کړله ایکول هم پرنټ کړلو دلته ښکاري ورسره دغه چې کوم سم دی دا سم هم پرنټ کړلو په دغه باندې پوه شو که نه که په څه شي کې کنفیوژن وي راته وایه او چې ته ایکسپلین یې کړم ګوره سمپل ویریبل مو جوړ کړل نارملی مونږ ډیټا ډایرکټلی په ویریبل کې اچوو او پوینټر ویریبل مو جوړ کړل په دغه کې مونږ اډرس یې اچوو اوس په دغو کې مونږ اډرس یې واچلې د څه شي د ویریبل والا پهله دغه اډرس هم کې واچلو او دغه اډرس هم کې واچلو اوس دا دواړه اډرس چې پکې واچلې اټ مین چې دلته اوس شی راغلو اډرس یې راغلی که نه زه غواړم چې زه پکې ډیټا انټر کړم نو ما سره په دغه ځای کې یو اډرس دی په هغه اډرس کې ډیټا واچوه چې کومه ډیټا پکې تا اچالي یا ډیټا به تا سره سینډ شي بیا دلته یې مونږ سره چې په دغه پی ټي آر کې یو اډرس دی کوم یو اډرس دی پکې دا اډرس دی پکې په هغه کې ډیټا واچوه دا د څه شي دپاره راسي دا د ډیټا دپاره مطلب دا چې په دغه پوینټر ویریبل کې چې کوم اډرس دی په هغه کې ډیټا واچوه په سی ان باندې پکې ګوره اچال شي ډیټا او په سی اوټ ته راخیستل شي کلیر شوله ده لکه وخت به تاسو ته مو راخیستو وله هغه کړې وه دلته مې ورته وښله چې تاسو په دغه باندې انورسلی ډیټا اچالی هم شو مطلب نارملی مونږ په ویریبل کې ډایرکټ ډیټا اچو انډایرکټلی په پوینټر هم اچالی شو په پوینټر باندې داسې ډاینامیکلی چې کله تاسو اچوو نو مونږ یې په دا طریقه اچالی شو کلیر شولو دا به زه بند کړم